السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسول الكريم अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम अंदरूनी ज़ख़म पर एक नुस्ख़ा तरकीब बता रहे हैं। अंदरूनी ज़ख़म के लिए नुस्खे पूरा तरीका इलाज, लेकिन इस पर ये वीडियो मैं पश्तो में बना रहा हूँ क्योंकि उर्दू पे मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ। उस पर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके आप देख सकते हो। ये पहले उर्दू में बना चुका हूँ, इसलिए ये भी पश्तो में। बहुत से लोग हमारे दोस्त ऐसे ना अफगानिस्तान वाले कुछ के पीके में ऐसे लोग हैं जिनको उर्दू सही तरीके से समझ नहीं आता है, तो उनके लिए ये मैं वीडियो पश्तो में बना रहा हूँ। आप उर्दू के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हो। मैंने बहुत पहले तकरीबन आज से 1 साल पहले वो वीडियो मैंने अपलोड कर दिए इस पर। नन दा वीडियोज़ जोड़ों में देखा पारा दे अंदरूनी ज़ख्मों दे पारा दा दे गुर्दो ज़ख्मुनी मसाने ज़ख्मुना ए पेपड़े ज़ख्मुना अंदरूनी जिसम के चेरम ज़ख्मुना देगो दे पारा इंतहाई कीमती नुस्खा दा। अंदरूनी बाज़ों का इंसान पर जिसम के दासे जहरीला मादे दासे जहरीला सागा पैदाशी सदेगब मसाना के ज़ख़म पैदाशी बे पीप तेराजी मिसाल कले मित्याजु सारा पीप राजी कले मनी सारा पीप राजी कले दास पगा सारा पीप राजी। बाज़ों का इंसान पर गुर्दों की पत्रियाँ नहीं जोड़ी सी बेगा पत्रियाँ से कले दूसरी पत्रियाँ खुजी को गुर्दों के दो ज़ख्मुना पाती सी या मिसाल दास नूर वजूहात लवजे और अगल वजह असबाब वजह इंसान पर जिसम के बाज़ों का पेपड़ों के ज़ख्मुना पैदा सी मैदे के ज़ख्मुना पैदा सी देर वजूहात लवजे लगा ज़ख्मुना पैदा सी बैरूनी ज़ख्मुनों पर हिसाब माने अंदरूनी ज़ख्मुनों इलाज कवल इंतहाई मुश्किल है। बैरूनी से ज़ख़म बोलेगी खूब सड़े टांका होता वो लगे यगा होता वो लगे मलम पे लगे पटे पे लगे नगा सड़े का सर एहतियात कवल सी अंदरूनी ज़ख्मुनों दा सीधी लगे खासकर मसाना के ज़ख़म मसाना की शिकल ज़ख़म से आखो मुस्तकिल कार गई कभी मनी पर तरीके कभी मित्याजों के मुसलसल मित्याज रवानी मसाना खपल कार की मसाना खपल कार न सीधा रवाल है मसाना का खपल कार उधर नगलता तकलीफ जोड़ाई यो होता लगा दता लगा ज़ख़मी पे कि बला खा कार के ना ज़ख़म मुश्किल से जुड़ेगी। बल मिसाल पर गुर्दों की शिकल ज़ख़मुन से गुर्दे को मुसलसल खपल कार कई नगल वजह दा ज़ख़म मुश्किल से जुड़ी कुलमो ज़ख़मुन सो पेपड़ो ज़ख़मुन सो दा से लगा मुस्तकिल दा ज़ख़मुन लगा जोड़े दो लगे दी मुश्किल सी एगदे पर मंगा नुस्खे लगा तरकीब करे हुए पूरा तरीका में तो खुदरा देमंगा दी उस्ताद तकरीबन 20 साल का नुस्खा इस्तेमाल है देवो उस्ताद तकरीबन 60-70 साल का नुस्खा इस्तेमाल है आ नुस्खा मानना अमली प्रैक्टिकल था उसको दाऊ खुदरा बगैर नुस्खा में जोड़ा करी इंशाल्लाह उस आखिरी दा को तरीका इलाज बदे तो मंगा संग चलो नो आदेगा वाला नुस्खा सीधा करने का मंगा अंदरूनी ज़ख़म नुस्खा वे पेड़ के दृश्य आंदी मस्ते रीटा कुश्ते संग छिल के रीटा पेड़ के 250 ग्राम दा संग पेड़ के 80 ग्राम दा हमारे का 20 ग्राम और इजाफी कर से लगा संग ढेर कीमती शायदा रीटी के दा खासियत दा जिसम अंदरूनी जिसम ज़ागा खात्मा ज़हर हर किस्म ज़हर इंसान पर जिसम की दा की तरिया खासियत लरी बल कुश्ते संग के दा खासियत से अंदरूनी ज़ख़मुना का दिया हर चीज़ ज़ख़मी कागा पर जिसम के लगे मिसाल सफरावी सौदावी मादे यादा से बलगमी मादे ताफून इख्तियार करे और ज़हर शक्ल इख्तियार करे आगम खात्मा और कि बैरूनी तौर मिसाल द खुराक के ज़हर पड़ली मिसाल या लड़म या दास शय आगा ज़ख़म लगा खास कर तिब कदीम हुक्म लगा दा कुश्ता संग बदे मार और द लड़म ज़हर खत्मोल दम इस्तेमाल हो नो पदे के सदा दिन नुस्खे के कुश्ता छिल के रीटा 250 ग्राम कुश्ता संग 80 ग्राम और मस्ती 1 किलो दा बहुत इस्तेमाल के इंशाल्लाह बा पखपल मंजू की सर मिक्स के मस्ते बोरा 14 पे बैके दे मरता दा का पमियास के वजह का शल रोजो के वजह का 2 मियास के दा से कले वजह से बे ग्राइंडर वो पिसाव बैके बेदे तरीके इस्तेमाल दा से 500 ना 1000 mg कैप्सूल दा दे हकीम और तबीब बा पखपल आगमा ने सेट कई मरीज नोवियत तबगुर पे गई सामने 500 ना 1000 mg कैप्सूल दरेटे में वर कई तो माड़ा मान दे सर मंगे से कम बल नुस्खा वर्गो आगा सिरचे वर्गो सिरचे नुस्खा से दा ना हजल यहूद यौ तोला नौशादर टिकरी 1 तोला इलायची खुर्द 1 तोला कहरबा शामी 1 तोला चीनी सलोर तोला दाब हम पखपल मंजो की सारा मिक्स की सही बे पिसाओ की सफुफ पति जोड़ की 500 ना 1000 mg की सुल दरेटे मदाम और सर वर्को दे सर से मंगे कम द्रेम नुस्खा लगो आगा तरियाक चे दे कानून में परदाजा दे सागर साहब रहमतुल्लाह अलैह मशहूर नुस्खा दा पेगे की हल्दी 150 ग्राम और शीरे अशर या शीरे मदार या दिस पलमा के शीदे दा तकरीबन 10 ग्राम दी दा तकरीबन योनी में घंटा करल के यो सास के बेवरा चे दा मशहूर नुस्खे दी हुकुम तो पता दा 10 ग्राम दा से पिसाव जो दा 250 mg कैप्सूल वाला मरिस्ता वर्के 500 mg कैप्सूल पूरे 1000 तब औरस्ता पतलाई से खुदा शुरू की दिसी के ना बदे तरियाक चे के दा खासियत 10 सड़ी दल उल्टे ही लगी से ज्यादा मकदार के और उल्टे न शुरू की 250 mg कैप्सूल वर्के
یو هفته سي استعمال کې به بیغه نه بعد 500 mg کپسول کې. نو دا درې نسخې موږ ته استعمالو بګای مزاج مطابق. دا مزاج عموما اندرونی زخمونه په 2 نمبر مزاج کې 3 نمبر مزاج کې په 4 کې عموما 3-4 کې دا زخمونه ډېر زیات جوړیږي. نو کدا زخمونه مثال هر چیرې پپړو کې جوړ شوی کپ ګردو کې جوړ شوی کپ معده کې زخمونه کپ کلمو کې زخمونه په اندرونی سور زخمونه دغه لپاره یو انتهایی بهترین او مجرب نسخې دي. دا د موږ معمولی مطلب دي. دا نسخې چې کوم بیان کړي دا به ان شاء الله دا په سکرین باندې د تو لګوم او سره بګه ګرمي ډېر سخته ګرمي دی غلو وجه لکه ویډیوګان ډېر کیمرا روانې دي او کار مصروفیت زیات تا. نو دا معمولی مطلب موږ د نسخه جوړو نو مال زه تاسو مرګرو سره هم شیر کوم ان شاء الله. دا ویډیو به په 3 چینل ته خزم په یوټیوب فیسبوک او خپل واتس اپ چینل ته ان شاء الله. صحیح. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا د اندرونی زخم والا نسخه جوړو او اوس دا موسم ده. په دې موسم کې زه تقریبا 3 کیلو 4 کیلو 2 کیلو داسې لکه مختلف هغه باندې جوړوم. دا مې 3 کیلو راوړي دي 3 کیلو ریټا. په دې موسم کې دا تقریبا 20 ورځې یو میاشت اخلي ولې چې ګرمي ډېره سخته ده په دې کې او بقیه نور ورځې کو 2 میاشتې 3 میاشتې ټیم اخلي. دا د اندرونی زخم نسخه وه د چلکې ریټا ماسته او کشته څنګ اندرونی زخم دپاره دا نسخه ده. نو دا اوس موږ چې شروع کړې ده د چلکې د ریټا نه ده. دا ګوره دا مغز ته وباسو او چلکې بل سیټ ته اچو. نو بیا به دا چلکه ترلو او چلکې په حساب باندې به موږ دې ته مسته او کشته څنګ ور اچو دا ټپ کې کېږدو بیا به پاس مر تکدو ان شاء الله په دې باندې پوهېدلو باندې ټایم لګي. نو دغه موسم ده ما ځان ته جوړوله مال د مرګورو ته به زه ویډیو کوم چې هغه هم فایده ترې واخلي چل زده کړي. نو ما خو 3 کیلو راوړی دا او ځان نور خپل هغه دي بیا به خپل هغه کوي. په دې کې به کوشش کوئ چې کم صفایي کنه هغه به یو سیټ تک چې کم خراب وي هغه به استخطا کوئ. صحیح شو. دا چلکې یو سیټ تک دی او دا ډوکې دي دا ډوکې هم پکارېږي د ګردو په درد کې بواسیرو په ماسو کې داسې کله مات کې کنه دې نه بیا تیل وځي او ډېر بهترین هغه دي. دې کې اندرونی زخم ډېر زیات فواید دي ان شاء الله هغه به زه تاسو سره وروسته شیر کوم. په فلحال د جوړولو پیله سټپ ته ان شاء الله اوس دا مغز ته وباسو دوم سټپ بیا دې کې مسته او څنګ ور اچو ان شاء الله بیا په دریم سټپ کې پاس مار تکدو. څلورم سټپ کې به بالکل پیساو اندرونی زخمو کې ډېر به انتهایی زبردست ریزلټ دی د نسخې. پس سیل کې زخمونو کې په ګردو کې په مثانه کې په جگر کې کم ځای کې زخم اندرونی دغه کې د کار کوي. نو دا پیله سټپ سو. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا اندرونی زخم نسخه ریټی چلکې مو بسل دا تقریبا 7 پاو چلکه سو 7 پاو په یو پاو باندې تقریبا 1 کیلو مسته لګیږي. دې ته موږ راوړي 7 کیلو مسته او مسته بالکل اوریجنل صفا سوتره راوړي دي چې کوم چې صحیح خرڅېدل دا مې ډېر لري نو تر وختلې مثال هغه چې مسته سدي بالکل خالص مسته ورکي. نو دا تقریبا 7 پاو چلکه ده او 7 کیلو مسته دي او دا د شوګر سه تقریبا دغه په حساب باندې 100 ګرام د 700 ګرام شاخوا دا کشته څنګ ته دا ما په خپل جوړ کړی بالکل په خپل لاس باندې ډیره مزیدار دې ویډیو مې پاس پاغه باندې کړی دی ان شاء الله په یوټیوب چینل باندې پرته د کشته څنګ جوړولو طریقه دا تقریبا 700 ګرام دغه شو. دا مسته مو سورا چولې دا تقریبا مسموره چې دینه بعد دا کشته څنګ پر میکس کو کشته څنګ بیا به نه بعد دا لړو بس به پاس کړو. دا تقریبا دیو ورځو کې میونیمه میاس یو نیمه میاس ټیم واخلي و چې دلو کې عام ورځو کې شي کنه به ډېر زیات ټیم اخلي. عام ورځو کې شي به ډېر زیات ټیم اخلي کنه. د کشته څنګ جوړولو طریقه مې خودلې هغه پغه کې وګور ان شاء الله یوټیوب چینل کې او کبه ان شاء الله چا ویلز د کشته څنګ طریقه نو ان شاء الله کېدل شي زغه ویډیو ډاونلوډ کوم هغه هم د کم. نو دا ویډیوګانې سیدي دا زه په درجه اوس ان شاء الله خېزو مخې به داسې اوس خالي به مې یوټیوب چینل ته خېزولې او فیسبوک ګروپ ته به مې خېزولې. اوس داسې چل کوم ځینې ملګري داسې چې هغو سره د یوټیوب چینل پیکیج نه وي بیا زه داسې چل کوم چې لکه هغو دپاره لکه اوس فیسبوک په پیج مې هم جوړ کړو فیسبوک آی ډي مې هم جوړه کړه نو هغو دپاره زه فیسبوک ته هم دا ویډیوګانې ورخېزوم. د اندروني زخم دپاره انتهایی قیمتي نسخه ده هغه ورته یې صدري مجربات او دا لکه خوند داسې نه کوي چې مثال ته خالي یو
کتاب نه نسخه راواخله، فیسبوک نه نسخه راواخله، تا خپله تجربه کړې نه ریزلټ یې نه درکړي ته بس خالي بل چاته ښیه واقعا نه. دا د موږ استاد خپله 15-20 سال نه استعمالوي او انتهایی مجرب او زراو مریضانو ته استعمال کړې کامیابه نسخه ده. او هغه نه علاوه ورور د موږ د استاد څه دغه کم از کم 40-50-60 سال نه استعمالوي. هغه ماشاءالله دې ټیم کې عمر تقریبا 80-90 سال عمر ده، 95 تقریبا اوخته ده دغه، او الحمدلله تقریبا 60-70 سال مسلسل مطلب چلی او هغه ته معمولی مطلب نقصې دي. الله دې ته جزای خیر ورکړي، الله تعالی دې ته دراز عمر ورکړي ان شاء الله. دې فواید هم بیا تخیمه په ست طریقه په کم مرزونو کې استعمالو ان شاء الله. اب زه ته ویډیو به جوړه کم، اب د ویډیو په شروع کې ولګم او د جوړولو طریقه دا به ورسته ولګم ان شاء الله. ترکیب به سیټ کوم بیا. بس مستی دا زبردست مستی دا خو ډېره زیاته ملایي ده ته ملایي به دې بیله ترې راوړی چې خوړلې ما دغسې ملایي خو ډېره مزېداره ملایي ده. داړه مکس کوه دا موږ छोटा حاکم لګیا ده. دو تا هم ملام در کو مکمل سپین رنگ رو باید دا بس وګوره بس دا انده ولاړل سو دا تیار شو ان شاء الله. بعض مرګري چې چل کې چې د ریټا په دغه کې مستو کې کیدی کنه اخره کې به کوشته سنگ ور مکس کړي. همغه کوشته سنگ هم د سره ور سره راچو کنه بعض وخت کوشته سنگ څه هغه کنه نو کم مضر اثرات کپ کې پاتې عموما خو کوشته سنگ کې نه دا ون خالص کیلشم ده. کوشته سنگ علاج بالخاصه په تور باندې ګردو په زخمونو کې مثانه په زخمونو کې علاج بالخاصه کار کوي. دا د ګردو لپاره او د جګر او دغه لپاره پیپړو لپاره ډېر بهترین ریزلټ ده. بلکې سنگ کې دا خاصیت ته د دواړو کې ریټا او سنگ د دواړو کې دا خاصیت ته چې د جسم نه زهر ختمي. دا ریټي کې د تریاک خاصیت ته او په سنگ کې دا خاصیت ته د زهر جسم نه ختمي او په مستو کې دا خاصیت ته چې د زهر د کلمو کې کم زهر یغه ختمي. نو انتهایی قیمتي کمبینیشن ده او ان شاء الله دا اوس موږ پاس مرګ ته ګو او بس بیغه نه بعد تیار ده. دا هم دلته اوس کې خودلې وختن بدلاړو ا دې باندې ګرانیم کو د تقریبا د 2 میاشتې سخته ګرمي نه بده کې دا وچیږي او دغه سی کنه ډېر ټیم اخلي. دا پوره تیار شو ان شاء الله. بقیا زه دې فواید طریقه استعمال اغونډه تکم وختن بدلاړو ا دې باندې ګرانیم کو د تقریبا د 2 میاشتې سخته ګرمي نه بده کې دا وچیږي او دغه سی کنه ډېر ټیم اخلي. دا پوره تیار شو ان شاء الله. بقیا زه دې فواید طریقه استعمال اغونډه تکم.